خپل جسم د جوړونو صدقه ورکړئ. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، په تاسو کې پر هر شخص باندې هر سهار د هر جوړ په بدل کې صدقه ورکول لازم دي. هر سبحان الله صدقه ده، هر الحمد لله صدقه ده، هر لا اله الا الله صدقه ده، هر الله اکبر خیرات ده، د نیکی حکم صدقه ده، لبدین من صدقه ده، او لدغ طولنا د ساخت دو رکاته د ساخت لمون کفایت کوي. صحیح مسلم وسو شلم حدیث د ابو ذر رضی الله عنه په روایت. اشرف الاعراف.